او دا خبره در تکوم احتیاطی تدابیر به بالکل کوخه مونږ ته ډاکټران کم احتیاطی تدابیر وای پاغي به عمل کوړي خلک وي زمړه کا خدای کړي کیږي وو کني نه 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 دنیا د اسباب وزید. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه ته هجرت کو نو په غارثور کې درش په تیری کړي دي کنه داغه نه غټ ایمان د چاو د حضور پاک نه مضبوط ایمان په دنیا کې د چانو لیکن اغه پیغمبر دا ویلی شو کنه ابو بکر چې زه چیز وی خپل کار بکای په خدای بروسه نه خپل اسباب استعمال کړل او درې روزه په غارثور کې محفوظ ناشته دا د خپل اسباب دي او حضور پاک فرمای په پا کم چت چې دیوال گیر چا پیرنی پاغي بنه سملې د احتیاطی تدابیر دي ولی اسنه خوب کې تو دی او را پاسې او تبه ګین بعض وخت په خوب کې بنده پاسې خیالی نی او یاب دیکوه لاندې پرونه دي د احتیاطی تدابیر دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د شپې چې ود کېږي نو بجلی مړې کا دا ګور احتیاطی تدابیر دي. ایب د بجلی ولی رڼا یعنی بجلی نه مو سرکټ شارټ کې دی شي اور مل کا اور نن سبا خلق پا دے عمل نکی او گیس تکولو پاتی جسو مر مخلوق پا کیا ملا شو دا گورا طول احتیاطی تدابیر دی. نبی علیہ السلام پا جنگ کے پا احد کے دوز غرے چولی دی دوز غرے او دا فتح دا مکی پا موقع ہلمٹ استعمال کردی دی او من تاسو تسوی وی چه کلم تاسو یو لوخی که او بی نو سر پہ بند کے کنی یو ڈکی پہ دا پاس یو چوکا پہ دا پاسا یو لرگی پہ دا پاسا کے دیں مشک اوتل خلا والا بند کے دا گو ٹول احتیاطی تدابیر دی. دا مشک چپ دیوال تاویزان دی پوالار تیوب مسکا اسے نا پا دے مشک دن نسا گندشی بھی مارے تا دے لار نشی اسے نا او بدر ماندے نیر رات بھی نشی او بب ہم زائے شی او تب ہم لون شی دا گو ٹول احتیاطی تدابیر نو چے کم احتیاطی تدابیر مونتا ڈاکٹران سیبان وئی نو مونگ بپا اغی گورا مونگ مولیات چی چاہتی یو خبر رو کنو خلق پی عمل کئی کنا دا غرانگی ڈاکٹران پا دی خب ہوئی گی چی اغیر تا کمی احتیاطی تدابیر وئی پا اغیر بلکل تاسو عمل کوئی که خیر انشاءاللہ العزیز بلکل چی اغیر وی بار مروزے مروزے خو پا کور کے استغفار ہو آئے تو بیو باس اللہ تا استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ استغفار ہو آئے تو بے با سے رب العالمین تا پکور کی دا گناہ مل مکوے کک پا دے خبرونا مبرونا گورے نو خیر دیو گورے پہ لیکن دم توب او ڈرامے او فلمونا او سنیما گانے دا پہ مکوے تلاوتو کے دا قرآن شریف پکور کے زیاد تعداد سر پکور کے دا قرآن شریف تلاوتو کے سمرا چی در نکی گی نو تلاوت دا قرآن شریف پخپل کورونو کیو کے او ذکر و اسکار ہو کے اللہ ترجو کے معافی دش پہ پاس رب العالمین تا جڑا گانے ہو کے او خدے پاک تا او جڑے چغی ہوا ہے رب العالمین تا وے اللہ دا زمون گناہ دا امون معاف کے باقی دا منظم و تعلقم زمون علماء کرام جی سمرا دی کراچی نوالا تر دا پی خورا پر ٹھولو دا خبر کردی دا چی خیر دی پدا سے وقت چی کم بیمار دے او کم مریض دے او خدے بالکل نرازی مریضان چې کم دا 40 سال 50 سال نه زیاتی ټوخی گی یو انسان یا هغه ته د پیپلو بیماری د سانس د سا نه دی راځي هغه د خپل کور کې منځو کې اس پروا نشتا په یو موقع رسول الله مبارک صحابي ته ویلي چې اعلانو کا الصلات فی الرحال آیا الصلات فی البیوت چې په خپل کورونو کې خپل منځو نه وکي او چې چاته بیماری وي بار دې بالکل نه روباسي نبی علیہ السلام فرمایي ذا وقع بارض که دا طاعون بیماری پا اغز مکا واقعی شی چه پا اغیه که نو اغیه نا موزه گواره اغیه نا تیخ تا مکا وی که دا اغیه نا ووزه او دیر خلق وی او تختی اسپتال نا او تختی دا گناه که دا ظلم گئی دا وایرستی بل تا با او لگی اللہ با او لگی کلا با او لگی کلا با او نلگی نو دا احتیاطی تدابیر ضروری شی دی مصافحه لاس ملاول مستحب عمل دی خیر دی که دا مصافحه نا سیره کی دی شی لاس ملاول حسی جلو شو السلام علیکم وائی پہ ہر موقع نبی علیہ السلام صحابہ سر لاس خونے دی ملاو کردی صحابہ برا علیہ السلام بیوا چوکے بناستر لاس بارو ملاو نشو معانقہ ورطار غار استل یو مستحب عمل دی ہمیشہ رسول اللہ مبارک ندی کردی کل کل کردی دی نوچے دا سی احتیاط دا بنوے چی زم مڑای را اسم نشتا بای سڑی تویش کرا شی تویش کے مڑا اسم نشتا را زم مڑا ماترا تر غار اوزا اس بدتاو لگی نو بیا بد دوم را خلیل میٹر کرا گی تیزو نوا چی خربم دوم را نشی چو جی
بیا به څه کوې ورسره؟ تا ته خدای پاک کوئی په دې کوټې روانې ور ټوپ کړه مړه دای سم نشته ورې کړه دبره ټوپ پم تو واپس په ما مخکې ټوپ چې پته دې ولګي چې خپې دې ماتیږي او که دې نه ماتیږي. نه انسان له الله اخ سبب عقل ورکړې سوچ ورکړې. فر من المجنون فرارک من الاسد یو جزام یو خاص بیماری ده وي داسې ته وتښته لکه زمري نه چې تښتې. نو دې عمرو کې احتیاط خشه دی. بیا په پریکړې سر بانګونه نه وي په پښتانه وي په پرې سر بانګونه نه ویلې کېږي. نو چرګ چې سر ور پورې وي نو بانګ به وایي. نو احتیاطي تدابیر ډېر خشه دی. خو دا به نه وایي چې دې سیز مې جوړی وي جوړوونکی الله دی حقیقي مؤثر رب العالمین دی په الله به بروسه کې. نورو چې د تزي سنگ جماعتونه بندولو متعلق څه خبره نه ده راغلې. جومات کې خیر دی کم نه کم خلک چې څنګه وي څه پروا نشته دی چې چا په ځان باندې شکی یا یری راته ونه لګي یا زمانه بل چاته ونه لګي پروا نشته دی. شریعت پورې زموږ داسې تنگ ترش مذهب نه دی الحمدلله. دې کې ډېره زیاته فراخي ده په شریعت کې. هیڅ خبره نشته په خپل کور کې دننه خپل منځو کا پروا نشته. کور کې جمع هم کولی شي جمع کور کې کولی شي. یو خاوند دی ا دې مخکې شي زوی دې ورسره ودرېږي زنانه دې ورپس ځان لم زنانه ول جمع ورکول شي. که سړی پکې نه وي هم نو زنانه ول جمع ورکول شي. خو یاره زنانه به سړی سره یو ځای نه ودرېږي شاته به تي ودرېږي یو ځای به نه ودرېږي شاته به ودرېږي. نو ځان لم جمع سړی ورکول شي په خپل کور کې هم جمع کولی شي. او د جمعې د مانځه متعلق هم تاسو خو خیر زما وروڼه یې ملګري یې حکومت وقت طرف نه هم دا اعلان دی او زموږ علما هم دا اعلان کړی دی. نو خیر دی دا یو جمعت بابا لږ زم تاسو له چوټي درکم پکې خیر دی ښه موږ به خپل لمونځ کوو ان شاء الله العزیز. خو چې د بهر نه کوم میلمانه دوستان وي نو خیر دی احتیاط ډېر ښه شی دی. ګاډی بند وي نو خیر دی که تاسو داسې په خپلو جماعتونو کې اجتماعات کم نه کم شي مذهبي اجتماعات یا سونه کم نه کم خلک یو ځای شي کم نه کم. نو ښه خبره ده بده خبره نه ده. دا زموږ علما پرون په کراچۍ کې میټینګ کړی دی ټولو په شریکه د هر مستک عالم پکې او متفقه فیصله او د قرآن او حدیث پر رڼا کې د فیصلې کېږي. نو داسې خبره نشته دی اجتماعات چې څومره کم نه کم ادامو وایي چې نه اسم نشته اسم نشته اسم نشته تا ته پته نشته اسم نشته ورشو کړه خلک یې غرق او تباه کړل. او ها دا به موږ په لومبورو کې په خپله وي چې څه نشته موږ داسې ګپ شپ دی موږ ته پته نه وه چې دا دومره خطرناک شی دی. دا چین پیشه او کاري پیشه او سره پاس یو رب دینو کته پکې اخوا دی اخوا چې نو پروا نه ستدي زمون خدای شمیر یو سو دغه دی کنه ګلان دی د ملک. نو دا به مونږ به دعاګانې وکاو چې زمونږ د ملک خدای حفاظت وکي. د ملک قوم ک تباشو د ملک معیشت ک تباشو ملک تبا دی د ملک معیشت لاندې روان دی د وخت نورم لاندې روان دی. نو دعا بم کو دی خپل ملک تب هم دعا کو چې الله زمونږ دا ملکم په خپل خپل مضبوط ودری زمونږ ملک معیشت هم تبا نشي او زمونږ د مسلمان او د مسلمانانو ارسوک چې دی چې الله د مسلمانانو حفاظت وکي. نو ردی سیدونو لک بارونو خیال ساتو ها خیر پروا نشته. نو قاسم باران دی زمونږ د جمعې چې څومره د مستدیان دي دوستان دي یو جمعه دوه چې تر څو دا شي نه ختم شوي پروا نشته خیر دی. زه به هم درته هسې لږې لږې خبرې وکړم چې بیا دا ملګري وایي چې تقریر را نه ځي زه به لږې لږې درته وکړمه. نو خیر دی په خپلو خپلو جوماتونو کې د جمعې مانځل وځې مختصر بس لږ د جمعې مونځ خطبه او خیر دی که بیا نفل نفل هسې هم کور کې سنت دي کړه. نبی علیه السلام به نفل کور کول او سنت به په کور کول نبی علیه السلام. نو په سنتو په خیال کوي که نه چې حضور پاک او یو سیدا کوي. نبی علیه السلام فرمایي چې هر مانځل اودس کول دی کې ثواب ډېر دی که اودس دې وي مودس کوي خمه دې دار غرغړه کوي لاسونه انځې په مخ وباچوي په سنتو که موږ عملو که خبره به ټیک ټاک شي. بهتر مونځ هغه دی چې سړی په ځمکه سجده ولګي ټیک ده که ته په جانماز هم کې په مسلم رسول الله مبارک کړی دی په پوزي د پاسه مونځ کړی دی په څادر یې مونځ کړی دی. خو په ټولو کې بهتر مونځ هغه دی چې سړی سر په څو لګی په کاڼې په ځمکه ولګي. نو ښه خبره ده که په کاڼې په سر نیت ته سنتو کوه هر شي کې فایده ره ثواب به دې موشي او جنجال نه به هم خلاص شي. لاس په صابون انزل خ خبره ده طهور شطر الایمان. نبی علیه السلام فرمایي چې پاکوالی صفائی د ایمان نه ده. نو څه خبره نشته دی یا دا ماسک اچول چې یو سړی دا ماسک اچي نو خیر دا مچول شي مانځه کې هم که یو سړی دا ماسک اچي علما خو ته مکروه ویلې دي خو هغې پکې یو دوه قیده لګولې دي چې دا مکروه هغه وخت کې دی چې بلا ضرورت سړی پوزه په خوله پټوي بلا ضرورت. نو دا خو ضرورت دی خیر دی پروا نشته. او دویم دا دی چې لږ ډیلی ساته چې ستا خوله تلاوت کوي چې هغه کوله وي ته پکې تلاوت کولی شي
لکه ډیله ساته او پروا نشته دی لکه دی وخت کې دا احتیاطي تدابیر دا د توکل خلاف نه ده اسباب نه استعمالول تعطیل الاسباب دی دا ګنا ده پل اسباب به مونږ انشاءالله العزیز استعمالو او د ټول نه غټه یو خبره مې ذهن ته بله